د طالبانو زعیم شیخ هبت الله اخونزاده له خپلو ځواکونو غوښتي چې تسلیم شویو کسانو سره د ښه چلند وکړي. په افغانستان کې د وروستي پرمختګ او سیمو نیولو په هکله د اسلامي امارت مشر ملا هبت الله اخونزاده طالبانو ته ځینې توصیې او سپارښتنې کړي دي. طالب ویان ذبیح الله مجاهد په خپل ټویټر ادرس د مشرتابه دفتر لخوا په خپور کړي فرمان کې له ټولو کشرانو او مشرانو غوښتل شوي چې په روانو فتوحاتو غرور، تکبر، عجب او خودبیني ونه کړي. د غراز ښاغلي ملا هبت الله اخونزاده په طالبانو غږ کړی چې په غنیمت کې ترې خیانت ونه شي او کوم څوک چې درته تسلیمیږي له هغوی سره د ښه چلند کوي، څو ظلم ورڅخه ونه شي. د غراز په فرمان کې طالبانو ته امر شوی چې د شرعي امورو پوره پابندي کوئ، تواضع کوئ، له ولس سره ښه چلند کوئ، چې چاته تکلیف درڅخه ونه رسیږي، د ولسي تلفاتو د مخنیوي لپاره ډیر کوښښ کوئ او د خپلو مشرانو پوره اطاعت کوئ. د غراز نوموړي توصیه کړې چې که شریعت په خپل ځان عملي نه کړئ نو کامیابۍ مو په ناکامیو بدلیدلی شي. په فرمان کې راغلي ورونو د الله جل جلاله نصرت زموږ سره د شریعت مطهره د نصرت له امله دی چې موږ د الله پاک د شریعت مطهره نصرت کوو، پر ځان او نورو یې عملي کوو نو مو الله پاک نصرت کوي. که موږ د شریعت څخه مخالفت وکړ نو ټولې کامیابۍ به مو په ناکامیو بدلیږي. د شریعت مطهره پوره پابندي او د الله جل جلاله ذکر او دعاګانې مه پرېږدئ، ځکه دا هغه شیان دي چې د مجاهدینو د کامیابیو د ثابت ساتلو سره مرسته کوي، خصوصا دغه لاندې دعا چې د صحیح ابن ماجه په حدیث مقدس کې ذکر شوې ده. طالب زعیم له هغه وروسته خپلو ځواکونو ته ځینې توصیې او سپارښتنې کوي چې په تېره یو میاشت کې نږدې 80 ولسوالۍ او ګڼ تعداد کې قرارګاوې، پوستې او نظامي مرکزونه طالبانو نیولي دي.